زما خو من اوله دا درخواست چې بس چارج ولا سایکل لا لوالي چې بس رب پخپلک په مدرسې ته ځم او پخپله راځم اجي. السلام علیکم زم جان سان دی وخت تاسو ګورې د مردان आवाज دوستانو ګورو مونږ د دنیا ویډیوګانې سوکسکې نن زدا سې او چوټه ناشته چې سوکم دغه ثواب ګټل غواړي چې راځو دغه ثواب کې حصہ واخلم ثواب د دې د مدرسې تزیب او پخپو مزوره دی تکلیف ته ورته نه د چانه سو یو تروړ وړ غواړي نه چانه چینی غواړي نه چانه کم دی دغه شان نور څه غواړي صرف د یو چیر د یو سایکل محتاج دی هغه هم ورڅه هم شته دی خو بیا هم چې کوم دی دغه شان ماشومانې دغه مدرسې ته بوځي نو په لاره کې خامخا ولا یو خوا بل خوا دي کې ورکوي نو هغه سایکل دی د ډېر داسې دی کمزوری دی کم ملګري چې یاره زه دغه سایکل واخلم ولا نو بالکل په سکرین دغه لمبر ته ښکاري دی سره رابطه په خپله هم کولی شي یا داسې کوم مسافر هغوی چې یاره زه ورته دا که ریموټ والا سایکل واخلم هغه کم از کم ډیر زیات ګران دی ځکه چې د یو کس نیم د وسه نه ده خو بیا هم کم ملګري شته وس والا خاوندان چې هغه ورته واخلي ځکه دا و چې زه به د دغه محتاجۍ نه خلاص شم څوک مې سبق له بوزي رابوزي نو یو ته او بل ته زارېګانې کوم چې یاره ما بوزه یوازې دا نه په کور کې نور هم د ده په شانته کې درې کسان نور هم دي نو موږ کوشش کوو چې یاره دغه شانته کې مزدوران دغه شان خلکو له منګه زر تر زر چې کوم دی ورشو د هغوی سره مدد وکړو لکه ما وته توی ځینې کسان هغوی چې موږ له چای روټۍ اوبو دغه چیغې وخي نه د دا کې محتاج نه صاحب دی یو سایکل محتاج دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا را ته مدرسې ته ځې سبق له؟ او جی. څومره درجه کې سبق دغه اپیز وکړ نو؟ او جی ښه بس کوم. څومره درجه کې؟ اته سپارې مې ویلې جی. ماشاءالله ماشاءالله. دا را ته وایه دا سایکل چې دی اکثر واړه ماړه دي بوځي یو بل ته تزارېګانې کې چېرې ما بوځه او جی سار کوم سبق لزو کنه نو یو بل ته ویو راشه مونږ بوزه څوک راشه څوک رانه شي کنه او مازی ګر کوم راشه زم کې چارج ولې سه کړو نو صحیح دی چارج ودی چې لکه پخپله تا کولې او جی بس پخپله بزم او پخپله بارا کر اعظم کنه اداره ته لاست کار کوي لاس کوم کار کوي لګ لګ سي ډیر سین دی او دا غاله که خپل باندې مزوري او جی اداره ته نورم کور کې دی درې می خوریانی دی جی او تم تکلیف دا شه او غی تم دغه تکلیف ته بس پاسې دی کنه اصل نه شي بس ملاس تي ټول عمر څه غواړي مسافرون لکه دغه سایکل درته واخلي زما خو مینهوالو ته دا درخواست دی چې بس چارج والا سایکل لا لوالي چې بس رب پخپله په مدرسې ته ځم او پخپله راځم اجي چې چا ته محتاج نه او جی دوستان تاسو کتل ما ورته بار دا خبرو کې چې د اس محتاج نه سب دغه سایکل او سایکل لاغه چې را مال د سیو کې کم چارج والا نو زازه به ما د بل ته بد اوازونه نه د بل ته تکلیف نه ویغه ما کور کې خو ډېر تکلیف چې مور دغه درې کسان او جی بالکل درې وانه او جی څه تکلیف ډېر زیات بس او ډېر دی دا راته وایه دې نه علاوه چې ته کله دغه شان سبق لځې نو مور یو سنبالې بس سنبالې نو غوته به ډېر زیات تکلیف وي او جی بالکل ډېر تکلیف دی خو بس لکه وایه چې سبق لاړ شم او جی او دا کم سبق چې وې او کم کس در سایکل واخلې نو سره خلغه ته به دواګانې کې هغه ته به خدړه نه دواګانې کوم ځکه چې خامخا موږ په اخې بس کې څوک یو چھٹی نه کوي کنه او د دې سبق د لاسه موږ خامخا دې سایکل د لاسه موږ چھٹی اني وکړو زم دې سایکل بغیر الوالي نه بس شوا شوا سبق لزو هغه ته به موږ سپیشل دواګانې کوو. صحیح ده جستان د سایکل تاسو کتل شي ډیر زیات کمزورې دي نو دغه بار بار و چې یار ماته د سایکل چا واغستنو زه نور سنې زبه کوم دې یو بل ته زارېګان کوم چې رم ما بوزي سبق له بل ته ما بوزي سبق له الحمدلله جمعه تم دا جمیل راځي منزله کوشش کوي خو یو بل چې کوم نه کله ورته وی راشه ما بوزي جمعه ته هغه مونږ هم تاکثر دا شان قضا شي نو کوشش وکړي څومره مسافر یا دا شان ته کې وسوله کسان یا زما دا ویرو سو ګوري او وی چې راځه ورته دا سایکل هغه سې شما یا یو کس زه ورته ځان نه شما سې سپکه منی چې راځه 5000 ډیر در څومره منل شما هغه هم کول شي کوم سایکل مونږ ورو دغه کم اس کم ډیر سړیو ځوانه دي نو کدا غسوک اغستې شي چې دا یو خراب شي نه په بلکې به دا شندې مدرسې ته ځي نو کوشش وکړه چې اوبو سمره د نکیګي لازم سره شرکت شي اخر کو تورسي کم خلک شي زمنګ د دې خلکو خدمت کې دې خلکو ته کم نه ګورو چې را منګا دې خلکو سره ثواب کو دې خلکو ته کم نه منګو ګورو نو کوشش وکړه چې دا غوړو سمره کې لازم سره شرکت اخر کې کم نه مسافر له پیغام ورکي بس مسافر ته دا پیغام دی چې سایکل راوا سمون ورته خدل نه دواګانې کو او دواګانې ورته کو بس جی
دارت ویل اکثر چی کم دیو کستا سیکل دا کی سپیسی رولی گرتا لگی دیر بس یار جی بدی لمبر مانی بزمائی کاؤن تم دیو داغم دیو جی پیس هم دکنه بچه سو کم بکی سمدد کئی بس داغ لمبر دی بدی مانی بیرات رابیتا کئی جی اردر من دوستان سو کتل پا سکرین داغ لمبر حکاری نو که یو کس وی چیر زن تا اغستر شم دیر حکا نشی دو دره کسان یو اس کسان چیزار سمر مدد کولی شم نزان تا پخپلا دا سیکل وقتی داغ ویڈو سمر کی گلازیم سی شیر کئی آخر کستا سو رستا سمر گرد اصلا لیزادر کئی بیالا پامان